بسم الله الرحمن الرحيم. موږ نن په دې چې خبرې مونږ د دې زغولې دي دا چې کیم دا دې موږ سره په ټون لا امپورټنټ چې کیم دا موږ دې به تر سره دا موډیفای چې کیم دا دې جوړې کړو ټول سره خبر بدا شي دا ته ځکه چې موږ نه کني ماته کېږي دا خبرې مونږ پېښې دې دې نه پاتې چې کیم دې ګورې په دا شی به څه پاري نه یو نه دې دا وسایې ولاو چې څنګه باندې ولاو بلا خبر یو لائن دا دا سره هیټ مې ورته وولو دا لائن شو ګلونه سره بیا دې نه بعد بیا مې انټر پرو بل چې مدو دې مې سره دا ها بل چې مدو دې مې سره فار ایگزامپل دا دې زما یو یو دا دا انټر وی کی دې نه بعد کې دا دا سره ملاو کوم کوم لول باندې ملاو کوم پیریډ کمانډ باندې یا اف وای اف یا چې کوم دې خبره مې درته وکړه چې دې دې چې کوم دا دې دا وشي خبرونه کوئی شي کا دې نه بعد چې کومه د مینوس ګلو نه راشي دا نه دا افیلیټ کمانډ دا اوه دا افیلیټ کمانډ دا باندې کلیک وکي دې نه بعد اوه یو کلیک کړي دې نه بعد دوه یا یو کلیک کړي کسي په نامو خپل ډایرکټ کومه کلیک وکي دې رګه دې خپل څنګه دا خبرونه کوئی شي کا دې نه بعد دا خو دا کوم ګلو نه واخره بیا چې کوم دا دامه ته سیراو کولې د پروتول طریقه دا اس کې سم دوه چیرته مې سره لاين ګلو نه یو داس کې سم لاين و سره اټ وایو چې فریشي داس کې سم والو دویم لائن چې کوم دا ګلونه بیرته سره داس کې سم دا امیت پر زمینه وځي دا به افیلیټ کمانډ اف انټر چې کومه دی شارټ کټ باندې وایي که سي پتا دی باندې کلی وو نه پتا دی باندې کلی وو کې په ډایرکټ کروا دي تاسو ته ډیره کې تاسو به نه ګورئ چې وځي په دا ګلونه دا خو ډایرکټ کې بیرته سره پاسه سیف ملو کول کچې ته ته یو روټ سیټ کوي په روټ سیټ کې مدو ګونه تو سي په دې باندې لائن چې کوم انجنیرون صاحب ونی اي تاسو ته خبره دا لائن سره روغلو یو لائن څو سره ها بل لائن داس کے سم اکٹنگ فیلنگ چلے ایور کبھی آئی بل لائن دوسرا داس کے سم نہ رہنا کہ وہ چگے بھی سنا بھی ٹیٹے بھی سنا سنا کی جھک پائے گی تب یہ تچ گولا ٹیٹ ہونا تو تب کرو سنا جوری کرے کرو کہ صحیح رو سے صحیح طریقہ بند کرو نے یہ دے پر ذکر ہے سے ایف کمانڈ ہوا یا فیلٹ کے بعد تو دے دینا ہوئی کسے ایف انٹر اے دے نہ بعد گرو نے دا دی تو اس کسے سی پر سی حاضر کری جو دے جی مستری دے سو ریڈیس ریڈیس گرو نے کلک کو گئی اچھا سمر ریڈیس بندے تو کوڑا دغه ولې تاسو مو تاسو 5 باندې په 5 سپیډ باندې په 5 سپیډ باندې چې موږ تاسو مو تاسو ډرایو کا اې دغه وونځو انټر اې دنه بات کسه ګورئ دا وا بیا پروسه دنه بات چې موږ اف انټر دنه بات دا غو دې تاسو اول ریډي ته پورا کړو چې ار وایې یا ار انټر ਜਿਵੇਂ ਤਵੇ ਇੰਚ ਦਾ ਕਰੋ ਤਾਂ ਦੀਪ ਵੀ ਉੱਚੇ ਸੇਮ ਰਵੀ ਜਿਵੇਂ ਤਵੇ ਇੰਚ 2 ਫੀਟ ਰਵੀ 2 ਫੀਟ ਇੰਟਾ ਇਤੇ ਨਾ ਬਾਤ ਦਾਦੀ ਮੁੰਦੇ ਕਿਤੇ ਕੋ ਗਈ ਦਾਦੀ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਕੋ ਮੈਨੇ ਨੋ ਕੋ ਦਸ ਪੁਆਇੰਟ ਚਕਲਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਦੇਗਾ ਲੰਬਾਈ ਜਿਹਦਾ ਕਿਮ ਤੱਕ ਕਰੋ ਵਰ ਕਹੇ ਪਤਾ ਨਾ ਇੱਕ ਕਸੀ ਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਮੈਂਸ਼ਨ ਇੱਕ ਸੀ ਉਹ ਤੇ ਬਿਹਾਂ ਦੇ ਵਰ ਕਰਾ ਨਾ ਯੂਨਿਟ ਦੇ ਮੈਂਦੀ ਵਰ ਕਰੀ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵੀ ਤੋ ਫੋਜ਼ਾ ਗੇਨ ਬਾਈ ਬੋਲ ਔਰ ਬੈਕ ਐਨ 1 ਫੁੱਟ 5 ਇੰਚ ਤੋ ਕਰਨਾ 1 ਫੁੱਟ 5 ਇੰਚ پکرو دای کام دا کنا دی پوجا بده کرو ای بدانه چې کیمو دوه غلونه صحیح وی چې کرو چې کیمو دوه کنا تک کیم کرو ورکا وی چې کیم غرو ورکا وی دا لاند مو غلونه جوړ کړو اس فار ایگزامپل دا لاند مو دا ورو کړو ها دا لاند مو درته سمره دا ډیټا ایونټس نیو زکه ساو چې سره کام به کرو کام ته خل ورکې شي دا ټول شو کنا اس ټو ټو غلونه دایو خستای شي اس کچې ته نو دیو ته اروا دا غو ته ټیک شو کنوی دا وی دې نه بعد ورته نو سی بیک نو ورکې چې څو ان ټو اور سیټ کوي ورته ਜੋ ਫਾਈਲ ਬੋਤੀ ਦਿਓ 30 ਅੱਛਾ ਜੇ ਨਾ ਬਾਤ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆ ਐਫ ਇੰਟਰ
دینا بعد ګرونه آر ریډیوس ته بوله انټر
کله نو چې کمره روي کسي دغه د قرات مو ته تیار وینې دی بار دیاله نه اوس دا سره غوښمو غوښي غوښي ځون ته وکړه ای ځان چې کیمتا دې دغه اپسټ وخرا اپسټ مطلب دا نه چې دا د سیمه ګورې بلډینګ ته ځان وکړه نه دې کې دیول سره نو انچې وي ټولتا نو انچ تا پیډیشن کړه 8 انچ ګورې دا پوینټ لاګي ټولتا نو انچ تا خپل پر را را باندې چې کیمتا دې پیډ کړه فرستا نو نو انچ تا ګورې سې کې سې کوته دې دې پر دې دې اپسټ وخرا اپسټ ته پر یا خو ته دا څه وکې اپسیټ ګورونی سیخ چې خپل دي ټول دني دا اپسیټ ته دمینو سره دا اپسیټ یا خدا راوي کدا نوې خلی او وای او انټر ا دې نه پته کو شای چې سمرا لوټ نه چې نو انټ خلی نه وای نه چې نه خلی وای پر نه فټ نه وای دا انټ دا دې پر انټ وای څه سي ګورونی بهر تک کلیک خلی چې بهر ته وری به بهر تک کلیک کو چې نه وری به نه وای بهر تک کلیک بیا بهر تک کلیک بیا ګورونی بهر تک مې شین سره وګورو کنه ایس دن کس کمرہ جو رہے بھی ایس کسی فیلٹ کمانڈ بھوک سی پرونے فیلٹ کمانڈ سے سرے بھی کرتا ہوں مجھے ہوں دے ویو شاہی گاڑ رو گالا ہوں سرنگ گو کا ایف انٹر کچھے تھا ہوں ایف انٹر روال گلو نے دے فیلٹ کمانڈ بھوندے دا سرے ملا ہوتا ہوں دامے ہوا دے دامے ہوا دے دا دے خمیر اتسا شو گرو گنا بشنو گلو گلو نے میلے چھ آدھی مجھے سے ریڈیس تین ویر کرا ہوا آخر مجھے سرے دیس ویر کر زیرو کی چھے زیرو دے اے ہوندے لائن روشی دے ہوندے ایدے پورا تو گلو نے فیلٹ کمانڈ ہوئے ایف انٹر کسی ریڈیس انٹر زیرو انٹر اے دینا اور اس تیسی تو سلاو کسی کسی یا انٹر خلی انٹر ہوئے تیرا گزرہ دا کمانڈ دو خستہ دا کسی فیلٹ کمانڈ میں استعمال کرتا اپ سیٹ میں استعمال کرتا یا او سی کسی کسی تو سی کسی میں سامیلان شو کر لگو بلو نے اپ سیٹ چکی مدر مجھے دیر جو استعمالی ہوئی دا میشہ دی بنیاد دینا شو یہ کسی بنیاد دینا میلو سو بچو اے دینا بات چھے کلا میلو بنیاد ہو چھولو فار ایکزامپل دا یوہ دروزا پہ در شاید سیٹ کھاؤں ایٹ میں ہوالو اس ایٹ نا بات زب یا چھے کمو دویتا دروزا پہ شکر کھاؤں دے طرف دویر دویں چھے تو بہتا اپ سیٹ ہویا اپ سیٹ سیم روی دروزا چار فوٹ میں دروزا آگئے کلا چار فوٹ چار فیٹ تا ویدا انٹر دویر دویں یہاں چھے دا دروزا رو ہمیں ہونے لیکن دروزا شو گلو نہیں اے دینا بات دا غزی چھے کمو دویتا میون سے دیوال دیاور کھاؤں اپ سیٹ بٹکچے ایک فٹ تا دیوالی کوئی میون سے کڑ کے ہی ہوتا روزے پر سے یہ دیوالوں کو چکی مجھے دیوال چکی آدھا دامرہ بھی کلوڑے ایس دور ٹوائیں چھے چھے فٹ ہوتا کڑ کے ہی کھلو سکا یا اپ سیٹ وائی چھر بٹ اپ سیٹ وائی سیمرا انٹر سیمرا چھے فٹ ہاں دامی ہوا لوگ کلوڑے ایس رو سے ہی تو سے کسی بتا ہوں دی بتا جو سے دادی مان تو سے کسی اسائن سر رو کلوڑے ایس میں تو سے کم کمانڈ میں لاؤ ٹرین کمانڈ میں لاؤ ٹرین بتا مجھے لوگ لانے پر ٹرین کو دیر سیٹ کر لی دینا بات چکی مدو دا سر لیکی تو چھے کسی سیخ پسی خبون دے دے میرے سرا دے یوا کامرا چکی مدو گرونے دا سر سیٹ سر اب رہا ہوں دے کوئی شوئی کرنا تو اللہ پر اپ سیٹ مدو چار رو کرنا کنے میں اگلا گرونے پا اپ سیٹ مدو میرے سٹل چکی مدو دے غاو اس سے کلائے میرے سکسی اپ سیٹ ای دے پر دیکھر کئی پر چکی پر ٹوٹی سے اپ سیٹ تھا لائے میں اگلا تو چھوئے ٹوکلی جا اندہ لائے نہ اندہ لائے سی لائے میں تو دا سکے سمو ہے دے سرائے ملاو کلا تو سے یوا کامرا جو روی دے اگے نقشہ دے پر کڑ کے ای دے بیا تو سب سیٹ مدو ٹوکلی دو دو دے تین تین این جو ارتا اوکھنا کلو نہیں جو آ ہاں دینا بات بلا دینا بات بیا بلا تو سے بھی نہیں دا بیا بلا ہم نے کلی کوکا تو سے بھی نہیں دائی بھائی بھائی کڑکے ہو یعنی اپ سیٹ کلو نہیں بھی تو سا چار پٹول اٹو گیٹسی کو دیتے نام پٹول اٹو گیٹسی کو دیتے نام استعمالی سے تو سائی کلو نہیں دا چک مدو اپ سیٹ استعمال سیٹ خبر ہے تو اپ سیٹ لائن چک مدو یو لائن دو خستا دا دا لائن دا بھی تو سا یہ اپ سیٹ اوکھلے کاپی اوکھلے کو پلان سیکنڈ سے تو اوکھلے بلو یہ پر اپ سیٹ میں تو کچھ زیادہ میں چھٹو پھر تو مدد آ رہا ہوا تو فٹ کسے کو نکلا تو بدبوں دے کلک کو کہیں انٹر وے کی کسے بدبوں دے کلک کو کرو انٹر ہے کہیں نہیں بدبوں دے کلک کو کہیں کا دلے اوڑے دلے کا دل رکھنا اوڑے کی دیتا ہاں بیا چکی مدد کلک کو گئے مدد اتنا نہیں ہے بیا کلک کو کلا سے جیسے سمرا اور تک کلک کے دبر اور تو دادا شاید کو بند ہو گئے وہ جڑے جا پیوا فسلا ہوں گے یہ بھی اس میں ٹو فٹ پتھرا بھی ایک سوکلوں نے دان دی چکم دو بیشو سروگ نہیں اے دیغے و اے دیغے پر میون سے چھ سیم روی دام روی گلونے اے دیغے و اے دیغے پر میون سا اے خبر روی ہاں
دین سکیل مونږ مخابره ته کړی دوه په دې باندې اړه ویني نه دا دا لاسوا دې نه باندې کوم دا راځو سه دا امر نه کوی شو کنه دا ګلمې سره د صحیح شو د حساب سره ور سره چې کوم دوه د بل څه کوم یا یو ګلونه دا غدې چې کوم جو سه سوېلو دا شای دی دا ګلونه ایکسکلود کمانډ یو ته وی ایکسکلود کوم دا شته استعمال کوو ته دا پداش وسرنګ یک چیر په یو ریکټینګل د ګلونه وو تو ریکټینګل ریکټینګل کا چیرته زه اس او خلو او دغه ریکټینګل بوتا اس زده دغه اپسټ او خلو کوشا کوشا اپسټ او خلو دا د مشره د کومو دوه ګلونه یو شای درته تو چې مینی یو درته کاټی دې ټکاو یو ګلونه یو شای دې ښه ها دا وین چې نه دا کوشا کوشا کارتا چې کوشا کوي یو ګلونه یا کو تو ټیک مو دوه دارو کړی بس پروبې نه یې کړو چې په دغه دې خپل ته وسای کیږي یا چې کومو دوه ګلونه ایکس وای ایکس انټر ای دې نه بعد تو څه دا سلیکټ کړي چې کله سلیکټ کړي انټر ای دا ګلونه ټول کوشا کوشا نو څه کوي دا کې دا ځون ته کوشا دا وای دا دا کله دې دوه دا ځون ته کوشا دې دې کړي ها ای دې نه بعد چې کومو دوه ګلونه دا ځون کوشا ځون ته دې دې کوي دا دې دا ایکسکلود مین چې کله یو شای سره ملاوي سره کوشا ولي دا باندې څه شي کوشا دې ګلونه کچیر ته یو پولی لاین دوه خسته پولی لاین په هغه باندې یو شای جوړ یو ګلونه اغه واسي خو ځکه باندې دا غاس کې سم خبره کوي تاسو څه یعنی دا دا فار ایگزامپل مو په دا باندې ګلونه وکستل دا غوا دا غاس کې سم وي تاسو ویني دا یو څه کړ دا یو چې ایکسکلود یې کېږي نا ایکس انټر ای دې نه بعد چې مو دا څه وای یعنی دا انټر یې کې ای دې نه بعد دا کوشا ځونته شو دا د ډیلیټ کوي دا ختم دا یا دې ریکټینګل ګلونه وکستو ریکټینګل لاس کې سم خبره دا ریکټینګل لای مې دوه سره دا ګلونه ایکس انټر کې تو سي دا کوشي شي سره کیم شای سره پوښتنه دی ګارد وی ا تاسو ترې کې انټر یې کې نه بعد تاسو کې څه دا پروجیکټ مودو ته خپل شي بعد اړه نه میته څه ګلونه کیم دې هغه امپورټنت شای نه وی هغه نه میته څه کوه چې پاو څه دا چې سمره دی پداسې یو دې میته سره غاښور سره ګلونه دا غایو اپسټ شور سره یو ایکسپلوډ کمانډ شو ګلونه و یو چې کیم دا دې میته سره فیلټ کمانډ دا د جوټ استعمالیږي او دا چې کومه ته ګلونه 4 یا 8 ورځې وته کنا په دې لپاره په فیلټ شازنه وکړي دي هغه وایي چې راځي بیا په شپه بیا یې په شه داسې کې نو کاری پوتې دي ګلونه دې نه بعد ودا بیا یې په دې لپاره وایي چې راځي دا باندې